बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड फ्रेंड्स. تاسو وینئ پښتو ګلیکسي او زم بزر دور د نن کلاس زمونږه د پیروشان اشناغر ته سفر دا زمونږه کلاس دی. دا د پیروشان اخري سفر دی. چونکه پیروشان د خپل نظریات د خپل فکر د توحید لپاره د تصوف د طریقت لپاره بېلابېل سفرونه کړي دي چې د دې ترشا د توحید پیغام رسولو مو ورسره سیاسي سوچ هم د پیروشان او دا د سفرونو نه ثابتېږي چې یوازې د مذهب دپاره سفرونه نه دي کړي بلکې سیاسي عوامل هم و سیاسي پس منظر هم و چې پیروشان به سفرونه کول. نو د نن کلاس زمونږه اشناغر یعنی چرسدې ته دی د پیروشان سفر. د دې نه مخکې مونږ کلاسیز اخیستې دي چې سړبن یعنی پېښور ته کوم سفر کړی و او تیرا ته او د وړو ته او سنګتوی ته. نو که تاسو هغه کتل غواړئ نو پلی لیست ته لاړ شئ. نن کلاس زمونږه د پیروشان په اشناغر کې په اشناغر د چرسدې سیمې ته ویلي شوي دي په تاریخ کې او دلته مومنزي قبیله پاتې شوې ده چې د پښتنو یوه درنه او تاریخي قبیله ده. نو پیروشان چې کله په سړبن په پېښور کې وو نو د چرسدې نه هم ځینې خلک د مریدان شوي وو او په دې کې بیا د مومنزي قبیلې یو شمېر سرداران هم وو. یعنی داسې وشمېره چې د مومنزو زیاتره یا ټول سرداران د پیروشان مریدان شوي وو او د ده نه لاسنیوی کړی دی. اوس دې دور ته که مونږ ګورو نو دا د پیرۍ مریدۍ دور دی. دې کې د مذهب رول ډېر زیات دی او په زور واکمني لکه د مغولو والا چې کومه واکمني ده نو دا هم زیاته ده. د هغې وخت ټولنې ته که مونږ ګورو نو په هغې کې نه جمهوریت شته دی، زور ظلم زیاتې دی او جبر دی، استحصال دی، نه جدید علوم شته دي پکې، صرف بس مذهبي خبرې دي او په زور واکمني ده. نو پیروشان اشناغر ته چې تللی دی دا د آخري سفر دی او دا ډېر مهم سفر دی او د دې نه معلومیږي چې د پیروشان سیاسي سوچ هم و ولې چې په مومندو کې چې د ده کومې رشتې شوي دي دا خبره د دې نه ظاهرېږي ولې چې مومنزي یا چارسده اشناغر د پښتنو د تهذیب یو قسم ګډ پاتې شوي دي لکه څنګه چې پېښور اشناغر. نو دلته کې پیروشان خپلې خپې مضبوطې کړي دي او دې دپاره په دې نیت باندې چې دلته د تحریک مضبوط شي او پښې ښخې کړي. نو چې کله پیروشان مومنزو ته لاړلو مومنزي قبیلې زیاتره سرداران د مریدان شوي وو او د منونکي وو. نو دلته هم جعلي پیران وو لکه څنګه په پېښور کې او په دوړو کې او په نورو علاقو کې چې جعلي پیران وو. د رقم په اشناغر کې هم دوی د جعلي پیرانو سره مخامخ شو. نو په هغې کې یو نني پیر هم و چې هغې ته پته ولګېده او د ملګرو ته چې پیروخان راغلی دی او زمونږ پیري لاړله. نو ده مناظرې کړې دي د پیروشان سره او په مناظره کې خو چونکې پیروشان په طریقت او شریعت باندې ډېر پوه سړی و نو هغې مناظره کې پیروشان هغه مناظره ګټلې ده او نني پیر مطمئن شوی دی متاثره شوی دی او دا رقم چې کوم ناس خلک وو مناظره یعنی کتونکي خلک وو هلته هغه هم متاثره شوي دي او پیروشان یو کامل پیر ګڼلی دی. د دې مناظرې نه پس نني پیر څو پیشنګویانې کړي دي او وړاندیزونه هم کړي دي ویناوې هم کړي دي چې په هغې کې یو د توحید دپاره توره وکښل او وینې بهېدل. دا پیشنګوی نني پیر کړې وه چې خپلو ملګرو ته یې دا ویلي وو چې ډېره زر هغه ورځ را روانه ده چې پیروشان به د توحید د خورولو دپاره د تورې نه کار اخلي او توره به راخلي وینې به بهیږي. هغسې وهم شول او دا خبره چې نني پیر کوي د دې نه هم پته لګي چې د پیروخان د جهاد خیال و په زړه کې خو وړومبې د هڅه کوله چې ځان مضبوط کړي. دې دپاره د مومندو کې د خپلې پښې مضبوطې کړې دي.
نو بل دا وینا یې کړې ده چې یوه ورځ خپلو ملګرو ته مریدانو ته نني پیر وایي چې تر اوسه الله پاک د افغانانو نه 2 خزانې پټې ساتلې وې چې په هغې کې یو توحید دی، یعنې د خدای وحدانیت، د خدای یووالی، هغه د پښتنو نه د افغانانو نه الله پاک پټ ساتلی و. او بل موسیقي دلته په حلنامه کې چې کوم ذکر راغلی دی نو هغه ډېرې اوږدې خبرې دي او هغې باندې موسیقۍ سره وابسته خلک ښه پوهېدېږي، موږ تاسو پرې داسې نشو پوهېدی، خو داسې معلومیږي چې پیروشان په موسیقۍ کې ډېر زیات کار کړی دی او نوي چینجز یې راوستلی دي په موسیقۍ کې، چونکې دی د موسیقۍ په حق کې هم دی او دا وایي پیروشان چې موسیقي جایزه ده، خو د عامو خلکو دپاره نه بلکې چې څوک د خدای پیژنګلو کې د ده دپاره د ده مرسته کوي نو داسې جایزه ده. او یا داسې موږ داسې وویلی شو چې پیروشان موسیقي په 2 ګوډ او بیټ کې ویشلی ده، موسیقي ښه هم ده او بده هم ده. نو د دې نه یوه واقعه تاسو ته وړاندې کوم چې کله پیروشان تیرا ته تلو، تیرا ته نو د بنګشو په لار باندې تلو. حلنامه لیکي چې د بنګشو خلک به راوتل، سرداران، ملکان، مشران او د پیروشان به تود هرکلی ویلو او ډېره میلمستیا به یې ورکوله، څه موده پاتې شو، ناهې نه پس تیرا ته تللی و. بیا دا هم لیکي حلنامه چې په لارو کې زنانه به راوتې وې او منګي به ورسره و، سندرې به ویلې، موسیقي به وه او پیروشان به هغوی ته داد ورکولو، تحفې به ورکولې. یعنی دا موسیقي د پیروشان په تصوف کې یا د ده په تحریک کې یو جایز څیز ګڼلی شوی دی. د دې نه علاوه نور هم یو شمېر داسې واقعات دي چې پیروشان موسیقي جایزه ګڼلې ده او د ده زامنو او نوسو هم موسیقي برمله غږوله او خوښوله به یې. هغه ذکر به په تفصیل سره د زامنو د پیروشان د زامنو او نوسو په باب کې راځي. نو د دې موسیقۍ د پیروشان تحریک ته ډېر زیات زیان هم رسولی دی، لکه په پېښور کې د پروپیګنډې په پسې وې په سړبن کې چې د موسیقي جایزه ګڼي او د دې پروپیګنډې د ده تحریک ته هم زیات زیان رسولی دی. مومنزو سره د ده رشتې دی چې کله چرسدې ته لاړلو نو د چرسدې خلک په ده باندې او د ده په ملګرو باندې ښه مهربانه شو. د ده سره به فیملی هم ګرځېدله. د چرسدې خلک شتمن خلک وو، غلا دانه به یې ډېره کېدله نو کال په کال به یې دوی له غلا دانه هم ورکوله، زکات او خیرات به یې ورکولو پیروخان او د ده کورنۍ له. نو دا رقم څو کلونه تیر کړي دي پیروخان په چرسده کې، خو دا اګزیکټ پته نه لګي چې څو کلونه یې تیر کړي دي، 3 4 5 بهیره. په مومنزو کې د میشته و او د مومنزو دا سرداران چې کوم مونږ ذکر کړي، ملک پاینده خان، دا سرداران هم وو او د پیروشان مریدان هم وو. ملک بهادر خان او ملک محمد خان د دې سره پیروشان رشتې وکړلې. لکه د پیروشان خپله لور چې کومه وه، یوازینۍ لور کمال خاتون چې دا په ده باندې ډېره ګرانه هم وه او د زوی درجه هم ورکړې وه. او د دې نه وروستو چې کله د زوی درجه ورکړې وه، چې کله د پیروشان جایداد ویشله کېدو نو د ورونو په منځ کې هم په دې باندې لانجه راغلې وه، ولې چې په اسلام کې خو د ورور برخه نشي ورکولی کېدی او په پښتو کې خو چې پلار ورته ویلي چې د زوی حیثیت یې ورکړی و، نو په دې وجه ځینې خلکو به وایي چې د زوی برابره حصه د لور ته میلاو شي، خو اسلام د اجازت نه ورکولو. بهرکیف هغه مخکې ذکر راځي. کمال خاتون چې د پیروشان یوازینۍ لور وه، دا واده د پاینده خان د زوی علي خان سره وشو او د ملک بهادر خان لور چې کومه وه هغه پیروشان خپل زوی مشر زوی چې کوم و شیخ عمر هغې له واده کړله. دې نه علاوه د پیروشان 5م زوی جلال الدین چې دی د تحریک مشر هم پاتې شوی دی، 5م زوی او ډېر قهرجن او په جلال کې به اوسېدو، نو دله یې د ملک محمد خان لور واده کړله. بیا د دې جلال الدین زوی رشید خان چې دی مغلي شوی دی او د مغلو ملګری شوی دی. نو
د دې بیل ذکر به کېږي مخکې راځي. د دې سره رشته د جلال الدین سره د ملک محمد خان لور رشته وشوه. دې نه علاوه په مومنزو قبیله کې په مومنزو کې د دني په نوم باندې یوه ښځه هغه پیروخان ځان له وده کړله. وایي چې د مریده هم وه او خدمتګاره هم وه. حلنامه دا هم لیکي چې دني خوی خصلت او کردار ښه او با کرداره وه، با عمله وه او دینداره وه. نو دني به چې د پیروشان خدمت کولو د څومره خدمت به کولو د خپل فرض ګڼل. نو د دې سره پیروشان په خپله واده وکړلو. د دې نه بیا یو زوی دولت هم پیدا شوی دی چې د ګجرو د لاسه د شیخ عمر سره په یو ځای باندې د لویه حضا کې شهید شوی دی د شیخ عمر سره. نو دا په 12 کالو په عمر کې شهید کړل شوی دی. نو دا په پیروشان په اشنغر کې مختصر شانتې سفر مونږ ذکر کړلو. که تاسو څه رایه راکول غواړئ یا څه کوېسټن مو په ذهن کې وي نو تاسو کمنټ سیکشن ته راشئ. مننه.